डियर स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह नन जमु सर कम टॉपिक चे दे नगा द केपी टेक्स्ट बुक द क्लास 9th पेज नंबर 5 बंद दे इक्वालिटी ऑफ टू मैट्रिसेस यानी दो मैट्रिसेस बमु सर इक्वल कले दागे द पर अडे र सिंपल खबर अदा चे को परस का मा सर यो मैट्रिक्स दे मसलन ए यो मैट्रिक्स मा गस्त दे औ पाए के जवाख लम 2 8 4 औ 3 मा वगस्त मिसाल पतवर او زو یو بل میٹرکس بی اخلم او پاغه کې ز اخلم مثال په تور دلته ما واغستل 2 او په دې پوینت باندې زو اخلم 4 پلس 4 او په دې پوینت زو اخلم لیټ سپوز 6 ماینس 2 او په دې پوینت باندې زو اخلم لیټ سپوز 6 ډیوایډ بای 2 اوس که تاسو وګورئ دی کې نو ایکویلیټی اف ټو میٹرکس یعنی دوه میٹرکس په یو بل ته ایکول کړئ نو دو میٹرکس به یو بل ته ایکول الی چې کله داغه کرسپونډینګ ایلیمنٹس دی یو بل برابرۍ لکه څنګه چې موږ په تیرې ویډیو کې ویلو چې کرسپونډینګ ایلیمنٹس مثلا دلته 2 دا نو په دې میٹرکس کې په دې پوینټ باندې هم 2 دا دا شان کو پرس کدل ته ما سره 8 ته نو دلته مالی کله دی 4 پلس 4 نو 4 پلس 4 نو بیا موږ سره راځي 8 دا شان دلته 4 دی دلته 6 ماینس 2 دی 6 ماینس 2 نو بیا راځي موږ سره 4 دا شان دلته 6 ڈیوائیڈڈ بائی 2 مالی کلے دے نو چھ 2 دے 6 سر کے 6 بانے 6 پر 2 بانے ڈیوائیڈ کے نو بیا تے موسر راضی 3 نو مطلب دا شو چھے دا میٹرکس اے کرسپونڈنگ ایلیمنٹس ٹول دا میٹرکس بی دے کرسپونڈنگ میٹرکس بی ٹول کرسپونڈنگ ایلیمنٹس تا برابر دے نو پدی وجہ موں دا سویلی شو چھے اے میٹرکس دا بی برابر شو یعنی دا موں دا سویلی شو چھے اے از ایکول ٹو بی اس دا دینا بعد پدی ایکسرسائز کے پدی بانی کوئسچن دے په ایکسرسایز 1.1 کې تاسو دې ته لګوره مثلا دا یو کوېشن نیمو سره چې ویچ اف د فالوینګ میټریکس ار ایکوال نو پدې کې تاسو وګورئ میټریکس ا درکړې دي 2 5 1 3 اوس پدې باقی بی سی او ڈی میټریسز درکړلې پدې کې تاسو وګورئ نو دا میټریکس ا او میټریکس ڈی چې کوم دی دا یو بل ته کرسپونډینګ دي کرسپونډینګ ایلیمنٹس برابر دي نو دې ته موږ ایکوال ویلی شو لکه مثلا دلته وګوره 2 5 1 3 دي دلته په ڈی میٹرکس کې هم موږ سره دی 2 او 4 پلس 1 نبي راځي 5 او دلته 1 او 3 په خپل ځای نو مطلب میٹرکس اے او ڈی د یو بل کرسپونډینګ دي دا شانته په 4 نمبر کوېشن کې دا بی او سی د یو بل کرسپونډینګ دي ځکه چې دلته 2 دا د کرسپونډینګ ایلیمنٹ دلته 1 پلس 1 دا دا شانته دلته موږ سره 5 ته دلته موږ سره 3 پلس 2 نو بیا 5 راځي دا شان دلته 4 دی دلته هم 4 لیکل دی او دلته 3 نو دلته 2 پلس 1 دی نو دین هم 3 راځي نو موږ دا سی ویلی شو چې میټریکس بی او سی دی یو بل برابر دی د دې نه بعد په ایکسرسایز 1.1 کې کوم بنې کوېشن تک تاسو وګورئ پدې کې موږ سره وی چې ویچ اف د فالوینګ میټریکس ار سکوير اینڈ ویچ ار د ریکټینګولر میټریکس کم میټریکس موږ سره سکوير میټریکس دی او کم موږ سره ریکټینګولر میټریکس دی نو د سکوير میټریکس لپاره موږ کنډیشن دا ویلې دی द स्क्वेयर मैट्रिक्स डेर सिंपल कंडीशन दे मुंग वेले दे जे स्क्वेयर मैट्रिक्स आगे ते हुई चिकल ता सरा रोज और कॉलम तादाद बराबरी यानी जो लिकम 2 बाय 2 यो मैट्रिक्स दे नो 2 बाय 2 बमा सर स्क्वेयर मैट्रिक्स ही या 1 बाय 1 जो लिकम नो दा बमा सरा स्क्वेयर मैट्रिक्स ही वगैरह वगैरह मतलब चे ऑर्डर सेम ही چې دا غي ارډر سیم یا ارډر نه بلکې مونږ داسې ویلی شو چې دا غي مونږ سره روز او د کالم تعداد یو مري نو هغه ته مونږ وایو سکوير میټریکس او کو د روز او د کالم تعداد یو بل نه بدلی نو بیا ورته مونږ ریکټینګولر میټریکس وایو لکه مثلا یک نمبر کوېشن کې تاسو ګوره 2 3 0 5 یعنی په دې کې 1 2 دوه مونږ سره روز دي او 1 2 دوه کالمز دي نو دا ارډر مونږ سره راځي 2 بای 2 نو چې 2 بای 2 ارډر شو نو دا سکوير میټریکس شو مونږ سره دا شانته دا ارډر مونږ سره راځي دوه روز دي او درې کالم دي 2 بای 3 راځي مونږ سره 2 ملټیپلایډ بای 3 یا 2 بای 3 نو دا هم مونږ سره دا مونږ سره ریکټینګولر میټریکس شو دا شان کو تاسو دې ته وګورئ دا 3 بای 3 دي نو 3 بای 3 میټریکس څنګه کوي ته مونږ سکوير میټریکس ویلی شو دا شان بی نمبر چې کوم دی کوېشن نمبر 4 چې کوم دی په دې کې دی دا دی 1 بای 1 1 بای 1 مطلب دا شو چې دا موږ سره سکوير میټریکس وزه کچې روز او کالم پکې یو مرګي دا شان دلته موږ سره یو رو دا او دوه کالم زی نو دا ځلې کلی شم 1 بای 2 نو مطلب دا موږ سره هم ریکټینګولر میټریکس شو او دا شان ته ای نمبر اپشن چې کوم ورکړې ده د دې کې موږ سره دوه رو غانی دی یو کالم دی نو دا ځلې کلی شم 2 بای 1 نو دا هم موږ سره ریکټینګولر میټریکس شو اوس بدې ورپسې کوېشن نمبر 2 کې ورکړې دي چې لیست د ارډر اف د فالوینګ میټریکس یعنی د لاندې میټریکس چې کوم ورکړې دي د ارډر معلوم کا نو د ارډر معلومولو ډېر اسانه طریقه کار دی لکه تاسو دې کې وګورئ دا کوېشن نمبر 1 چې کوم وي پدې کې دا موږ سره دي 1 2 -1 یعنی موږ سره
پدہ کې سورو غانی دی یو رو مسره 1 2 minus 1 دا یو 3 4 او 2 دا نو مطلب دو رو غانی شې موږ سره او کالمونه یو 1 3 شو یو 2 4 شو یو minus 1 2 شو نو درې پکې موږ سره کالمونه دی نو موږ دا د دې پر فارمولا ویل چې روز بای کالم دا موږ ویلیم چې روز بای کالم یعنی د روغانو تعداد او بیا د کالمونو تعداد چې موږ ولیکو نو دته موږ آرډر اف میټریکس وایو نو تاسو په دې بک کې وګورئ دلته دا کوېشن نمبر اے کې یا اے نمبر اف میټریکس چې کوم دی په دې کې موږ سره دوه روغانې دي او درې کالمونه دي نو دا زو لیکلی شم 2/3 دا شو موږ سره د اے دپاره دا شانتې د بی دپاره یې ورکړی دی میټریک دا بی نمبر میټریکس چې کوم دی نو د آرډر به څنګه لیکم چونکې موږ سره صرف ماینس 4 یې راکړله نو چې صرف ماینس 4 راکړلې نو د دا آرډر زو لیکلی شم 1/1 یعنی سکوئر میټریکس دی 1/1 دا شانتې د سی نمبر ته تاسو وګورئ په دې کې دوه روغانې دي او درې کالمونه دي نو دا زو بیا لیکلی شم یعنی سی نمبر چې کوم دی میټریکس سی چې دی نو دا زو لیکلی شم 2/3 صحیح شولا او دا شانتې دا فور نمبر کې یعنی اف میټریکس چې موږ سره کوم دی میټریکس اف د دې آرډر موږ سره دلته ګوره 1/2/3 درې روغانې دي او 1/2 دوه کالمز دي نو زه لیکلی شم 3/2 دغه شانتې ای نمبر چې کوم دی په دې کې هم موږ سره یو رو ده او دوه کالمونه دي نو زه لیکلی شم 1/2 دغه شان ډی نمبر چې کوم دی په دې کې موږ سره 1/2/3 درې روغانې دي 1/2/3 درې کالمونه دي نو دا ډی نمبر آپشن چې دی یا میټریکس چې کوم دی نو دا زه لیکلی شم 3/3 یعنی دا د موږ سره آرډر راغی دا شان تاسو وګورئ بلکې فائنل شو دا موږ سره آخري آپشن وو ډی نمبر نو ډی نمبر مطلب دا دی چې کله موږ هم د میټریکس آرډر معلومو نو دا هغې به موږ صرف څه لیکو لومبی به روز لیکو بیا به کالمز لیکو نو دا خو انتہائی سمپل شو اوس تاسو ګورئ په دې ټوټل کې څنګه موږ وکړل چې په فرسٹ آرډر کې یعنی په ترتیب کې لیکلو کې ما لومبی څه لیکلی دي دا ټوټل انسې چې لومبی کمې راغلي 2/1/2/3/1/3 دا ټوټل موږ سره نمبر آف روز شو کوي او دا چې کوم دي 3/1/3/2/2/3 دا موږ سره کالمز شو کوي